امروز چون باز تجلید دوازدهمین سال شما چای مسعود است چون ما جواب پختو ده از پداقوانی پداقوان جوانی ما پختو شعر لیکل ده که تاسو غواړئ زه به تاسو ته ووایم حسین که هر څومره عمر تیر په زمانه شي ستا یادونه به ژوندي وي زموږ زړو کې ستا شانداره کارنامې وي ای مسعوده چې دښمن د تار په تار کې سمه غرو کې ته هم هغه توریالی مرد میدان وي چې غلیم به دې ذلیل کړ په حملو کې سرلوړي دې افغانانو ته نصیب کړه یرغلګل دې کړه نسکور خاورو ایرو کې ازادي دې خپل هیواد ته کړه په برخه سرلوړي دې کړه پیدا لویو وړو کې په دفاع دې د وطن سر نظرانه کړ د غیرت نوم دې یادیږي مرکو کې ستا په قدر قانع شوی دا ملت دی ستا په قدر قانع شوی دا ملت دی ته ویاړلی قهرمان د جنګ صحنو کې نن شو دولس کاله تیر د شهادت ستا تل د یاد تازه کوو په محفلو کې د شهرت نوم دې ځلانده دی نړۍ کې د شهرت نوم دې ځلانده دی نړۍ کې ستا ویاړلی نوم یادیږي مجلسو کې جلاله درته دعا کوي مدام جلاله درته دعا کوي مدام چې د ځای د جنت په باغې چوکې دا ماشر غازی احمد شاه مسعود